او درته زه ښیم چې د غرور او د تکبر څه نتیجه ده. او د غرور او د تکبر په مقابله کې انسان چې ځان عاجزه کړي او کمزوري حساب کړي د هغې څه سیله ده. دا دوه موضوع دی. نو حضرت ابراهیم علیه السلام ماشوم دی او خدای پوهه ورکړې ده. الله قرآن شریف کې فرمایي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین. مونږ ته د مخکې نه پته وره د وجود مونږ ته معلومو، د ده دا ژوند مونږ ته د ماشوموالي ته معلومو چې دکې کمالات شته. نو مونږ ورته نیغه لار د ماشوموالي نه ښودلې ده. هدایت د پیغمبرۍ نښې، د پیغمبرۍ اثار، د هدایت رڼاګانې دا ما د ماشوموالي نه الله وي دړله کې اچولې دي. سترګې چې وغړولې بت پرستي وه ټوله عراق علاقه کې پیدا شوې دي. بابل ښار کې ټوله بت پرستي ده او کوکب پرستی ده. څوک د ستورو عبادت کوي، څوک د سپومۍ عبادت کوي، څوک د نور عبادت کوي، څوک لګیا د بوتانو عبادت کوي. او چې کم د زمانې بادشاه نمرود هغه ځان ته خدای وی، هغه وی زره به ما خلکو به د هغه هم سجدې کولې چې سربار ته به ورل سجدې به یې ورته وکړلې او د هغه بوتان یې جوړ کړي واړه واړه په کورونو کې ساتلي. په کورونو کې به د نمرود د هغه خپل بادشاه بوتانو ته سجدې کولې د هغه ډانچو ته. څلور بادشاهان تیر شوي دي چې په ټوله دنیا د هغوی حکومت و. دو مسلمانان او دو کافر. مسلمانانو کې یو حضرت سلیمان علیه السلام او یو به مسلمانانو کې اسکندر ذوالقرنین دا بادشاه، او په کافرو کې یو نمرود و چې په ټوله دنیا حکومت و. نمرود د فرعون هم په ټوله دنیا نو. د نمرود هغه وخت چې څومره دنیا و په هغې حکومت و. او یو بل و بخت نصر بابلی د هغه په ټوله دنیا بادشاهي وه. دا دوه کافران او دوه مسلمانان د ده په ټوله دنیا بادشاهي وه. خلکو به ورته رب وی، خدای به یې ورته وی. لکه فرعون چې څنګه د خدایه دعوه کړې وه چې د خدایه دعوه څوک کوي دا ډېر لوی کبر دی، دا ډېر لوی غرور دی. دی د خدای مقابله کې ځان ودرئ. د خدای نشته زه خدای یم داسې وی. رب بل څوک نشته، رب زه یم. د ربوبیت دعوه کوي چې زه رب یم. نو خلق دومره په کفر و شرک او جهالت کې پراتو چې انسان ته رب وی. هغه انسان چې هغه د پلار نه پیدا دی، هغه انسان چې د مور نه پیدا دی، هغه انسان چې ناجوړه کېږي، هغه انسان چې مري، هغه انسان چې ډوډۍ ته محتاج دی، جامې ته پردې ته محتاج دی، بیماری تکلیف راځي، هغه ته خدای وی نه. رب هغه ذات دی چې هغه له مرګ نه راځي. وحده لا شریک له، هغه له شریک نشته. د مونږ پروردګار یو دی، شریک نه لري، رب دی. هغه له مرګ نه راځي، هغه له بیماري نه راځي، هغه له تکلیف نه راځي، هغه له ګرمي یخني نه راځي. هغه چا ته محتاج نه دی، یو شي ته محتاج نه دی، ټول مخلوق هغه ته محتاج دی. رب دی ته وایي. الحمدلله مونږ د هغه یو رب پروردګار رب العالمین عبادت کو چې په هیڅ صفت کې د هغه شریک نشته. جون د هغه لاس کې دی، د انسان، د مخلوق، د پیری، د ټولو فرشتو. مرګ د هغه لاس کې دی، رزق د هغه لاس کې دی، روح، صحت، مرض د دغه رب العالمین په اختیار کې دی. د څوک نشته. هغه وی زه رب یم. چا به بوتانو ته سجدې کولې، چا ستورو ته. دی چې ماشوم سترګې وغړولې، هو ما هذه التماثیل الذي کنتم لها عاکفون. دا څه کوئ؟ بوتانو ته مو ډډې والې دي او عبادتونه کوئ، سار نه ماښامه پورې بوتانو ته سجدې کوئ. دا څه کوئ؟ نور او دا خو پرېوت، دا ستاسو رب. د ده عبادت وکړو، د ده وکړو، د ده وکړو. دا سپومۍ چې پرېوته د ده عبادت وکړو. د ته رب ووایو، دا رب نه دی، د ته نشو ویلی. دا ستوري چې کله رڼې وي او کله غیب شي، دوی ته موږ ربونه وایو. دا رب کیدی شي د ته سجدې لګوئ. بېوقوف دا څه کوئ؟ پلار آزر یا تاریخي کتابونو کې تاریخ وایي او قرآن شریف آزر ویلی دی. قال لأبیه آزر. علما وایي څوک وایي یوې تره دی یوې پلار، خو نه، راجح قول دا دی چې د دې پلار خپل نوم یې تاریخ و. محب صنم، د بوتانو سره مینه لرونکي ته وایي. او آزر د هغه لقب و. به هر کیف دواړه نومونه دي. پلار ته هم نصیحت کو، بابا دا څه کې؟ هغه شي ته عبادت کوې چې فایده هم نشي در کولی او تاوان هم نشي در کولی چې ته تیارېږي چې ماله به څه تاوان راکړي. دا تاوان پکې شته که عبادت ته وکړې دوزخ ته به د په برکت ځئ. مور ته م وایه، مور هم په بل دین ده. قوم ته م وایه، لګیا دی، یو تم نصیحت کو، بل تم نصیحت کوه. ټول الله پاک ماشوموالي نه په زړه کې ورته هدایت اچولی دی. پلار سره په جګړه دی، مور سره په جګړه دی.
اخره کې پلار دمکی ورکړه که سم نشو کور نه دی وباس او که سم نشو لارجمنک سنسارون دی پرېږده مدینه او کور نه دی وباسم بابا السلام علیکم کور نه وباسې دغه دی لاړم نه د پلار خو ډېر لوی مقام دی د پلار خو ډېره لویه مرتبه ده خو د خدای مقابله کې پلار نه علم خدای به علم تا نه علم بیا د خدای مقابله کې مور نه علم د خدای مقابله کې هېڅوک نه علم نه پلار علم نه مور علم بیا به یو الله علم د خدا الله دین درته دا څه کوي په خپل لاس اوت راشي بیا سجدې ورته کوي عبادت ورته کوي دا خیال دی دا سوچ دی دا فکر دی بت پرستی قمقل سړی د بوتان عبادت کوي شرک مشرک سړی نه قمقل سړی بل نشته دی څوک هم چې شرک کوي دا په دنیا کې قمقل او بېوقوف انسان دی الله له شریک پیدا کړي څوک الله له شریک پیدا کړي بنده چې د خدای مخلوق ته الله پیدا کړي دا خدای له شریک پیدا کړي پیغمبر شریک پیدا کړي د پیغمبر امتی شریک پیدا کړي الله له نه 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 یو سیز دی د مارونو خدای دې زموږ ایمان نصیب کړي او الله یې زموږ د الله د وحدانیت د توحید سوچه عقیده نصیب وګرځوي لږ غوندې شرک هم راغی معمولي غوندې شرک هم راغی ټول عمر به دوزخ کې پروت دی بیا او بیا د هغې بخښنه نشته د زنا ګناه به راته خدای وبخي د قتل به هم راته خدای وبخي د ډاکې به هم راته الله معاف کړي د الله وس کې هر څه شته کولی شي بې قانونه به هم درته خدای معاف کړي خو ان الله لا یغفر ان یشرک به شرک چې چا وکړه بخښنه بلکل نشته دی تو دنیا کې توبه ویسته او معافي دې ویستله شرک نه او د الله د ذات د توحید عقیده دې پیدا کړه فبها ډېره ښه شوه ورنه که مشرک لاړې بلکل اټل فیصله ده دغه تبدیلی شته دی نه ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء شرک بلکل نه بخښو شرک نه علاوه نور ګناهونه قانون کې د هغې سزاګانې دي خو که زه غواړم بخښم به په ما څوک څه نشته خو شرک متعلقه تل فیصله ده بخښنه نشته خدای دې دې وساتي په دې الله ډېر ښه پکې د یو ښځې خاوند دی او دا خاوند چې بلې ښځې له ځي راځي رښتیا وایي دا ښځه دا زغملی شي چې زما د خاوند د بلې ښځې سره مینې ځکه نه وایي زغملی شي یو سړي ښځه ده او که د ښځه بل چا سره لاري دې زغملی شي چې زما د دې ښځې د بل چا سره لاري نه یو سړي نوکر دی او هغه بل چا له خدمت کوي دې زغملی شي چې د بل چا خدمت دې وکړي نه یو سړی زوی دی او پلار پرېږدي او د بل چا سپلی جارو کوي او د بل چا حجرې جارو کوي دې زغملی شي زوی زما یې ډوډۍ زما ده او بل د الله خدای به څنګه دا برداشت کړي زه شریک نشم برداشت کولی زما پټې دی بل څوک راشي تا سره زه شریکېږم والله که یو مرده کې هم شریک زه برداشت کوم نو الله به په دې کائناتو کې څوک شغال د شریک څنګه برداشت سبحانه الله پاک دی شرک خو لوی عیب دی الله د هر عیب نه پاک دی د رسول الله مبارک چې ټول دعوتو په مکه مکرمه کې د دیو چې الله یو د شریک نه لري مدینه منوره کې دعوت ټول دعوت هم دقه دی نو ابراهیم علیه السلام ماشوموالي کې لګیا دی چې لوی شو بیا لګیا دی خیر هغه واقعات ډېر اوږده دي زه درته چیده چیده یو څو جلکې درته ذکر کوم اخره کې بادشاه پې خبر شو بلکې بعد علما لیکي چې پلار پوه شو چې که د بادشاه ته پته ولګېده سبا موږ له سزا رانه کړي چې ولې هغه ځان ته خدای وایي نو پلار وله په خپله بوته او څوک وایي نه بس ورن جاري شو بادشاه ته مخکې لاړ او پیش شو چې زه یو الله منم او زه دویم خدای نه منم یو الله دی نمرود راوست پلار ته وی دا الک دی دی وخت کې لاره کوټین دا به زه دته نصیحت کوه او چې دی کله لوی شو اوس که دله سزا ورکوم خلک وایي ماشومان وژل کله لوی شو پوه شو ټیک به شي نه نو بیا زه پوه شه دی پوه شه پلار به هم نصیحت کوم ورته هغه به پلار ته نصیحت کوم ورته بابو د څه عبادت کوې خیر واقعیت خو اوږده دي خو د دوی یو غټه بوتخانه وه په هغې کې به یو غټ لوی بوت به په سر کې ولاړ نور دا واڼه واڼه بوتان به نو دوی به میلې له تل کال کې به یو ځل مذهبي میله چې ته لګېده دا ټول به ووتل بار ته نو چې واپس به راغلل نو هغه لاول په دا بوتانو ته به مخې ته خوراکونه میوې ښودې وې چې دا برکتي شي نو رابلل نو هغه به بیا خوړل دې میلې له تل ابراهیمه ته موږ سره نه دی میلې له انی سقیم زما خو تاسو را لازر ټینشن کې پروت یم دې نه غټه بیماري ولا شته تاسو را لازر خو زه پریشانۍ کې پروت یم چې تاسو دومره مخلوق دا خشته خشته ښځې جینکۍ هلکان او سړي به دوزخ ته همیشه پرتي زه نه ځم
دوی لاړل میلې له ابراهیم علیه السلام یې راشه موقع ده کور ته لاړه او تبر یې را په اوږه کړ او ورغې تبر ته څه شی ټینګېږي چې ورغې هغه د حال دروازې مروازې ټولې ټوټې ټوټې کړې پې ورننوت چې ورننوت اوس بوتان دي واړه او غټ بوټ پکې میانس کې ولاړ دی باباجي غټ باباجي میانس کې ولاړ دی او دا واړه ولاړ دی او مان کې میانس کې دا میوې پرتې دي نه دی ورته وایي ما لکم لا تاکل خوراک نه کوې دا خو مخکې څیزونه پراته دي دا نه خورې اصل بوتان پسې پوهېږي ایسې حجت قایم بس وروره تبرګي ته یې ګوته کړه وډه د وډو دې شروع کړل ابوت خو په بلا پیسو کېږي قیمتي شی دی بلا خرچي پې کېږي او ډډو دې شروع کړل چا نه مری وهه او چا نه سټ وهه ټولې ټوکړې ټوکړې کړل او په هغه میوو مې کې د هغوی هغه ټول هغه ټکرې ټکرې وروغورځول یو پیارو الله وایي ماشوم مالک یو پیارو تبر یې راواخېسته او دا غټ بوت په اوږه کې یې ویزان کړ لا چې هغوی د اختر د میلې نه څنګه رالل او ورننوتل چې اوس به موږ میوې خورو او به ټولې برکتي شوي زموږ د خدایانو نظر به پرې لګېدلي چې ورننوتل څنګه هالته او میوو پسې ټول خدایان یې ټکو سترې پراته ټوکړې ټوکړې پراته من فعل هذا بآلهتنا دا چا کړي دي دا زموږ خدایان چا ټوټې کړي دي ماشاءالله دا د ده نه زوی غواړي ځان نشي بچ کولی قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي وایي یستبهم الذباب شعر وایي که مچ کېناست په یو بوت باندې او مچ د هغه نه شات څټي د پاسه پې پراتي مچ نه خپل سر نشي د څټلو نه بچ کولی تاله به خاورې زویدله درکړي پرې خمارونو خفه کېږي ما اوس هم ډېر خلک زیارتونو سره زمونږ دا لوبې کوي یو زیارت راځي دا بادو بابا دی دی بادو باسي د سړي نه بادو باس دا بل زیارت دی دا د سترګو سپیشلیست دی چا سترګې خوږ دي دله به ځو خاورې به رالو سترګو پورې مږو سترګې به جوړېږي دا بل چې دی دا د دردونو سپیشلیست دی چې ډګري په دې کې اخیستې ده دا خپې باندې درد دی دله به لاړ شي خاوره به راوالي په خپو به ومږي خپې به جوړې شي الله اکبر دا زمونږ پخوا دغه دی کې ماباجي نه به مونږ اورېدل خدای پاک دې وبخي یو سوری شوه و دې مشرانو ته به یادي لالا وشتوګه سوری شوی و سوری شوه دا زبر لالا ته پته دې رحمان حاجي صاحب ته نو چې ماشوم به ناجوړه نو هغه سوری شوه کې به دننه بار کوي په ده سوری شوی دی دی به جوړ شي سوری شوی مې هغې نه خو بشیرجان خرې که د هغه خانګو کې د خپو کې دننه بار کړه نعت خوان خو دی که نه رسول الله مبارک صفتونه خو کوي که نه خو شی به ورکوي دی ګوره خیراتي دا لوبې هم نه کوي انته بل و دا ډب ورته وایي دا د کندې ته ډب وایي ډب هلته پخوا یو بل زیارت و ډولکې به پکې پروت و چې د چا تبه به وه به لاړ هلته ډولکې به یې غاړه کې واچوه اوس خو شکر دی خلکو د دې علماو تقریرونه اورېدل نه لکه یو ګوټی خلک پوه شو علم راغی الحمدلله دعوت و تبلیغ د برکت نه خلکو ته ډېره فایده ورسېدلې شکر دی نو هغه ډولکې به یې راواخېسته غاړه کې به یې واچو تبه به یې وګډېده به وی به د ډب د غاړې لاله زیارت به یې یادو د ډب د غاړې لاله زه راغلی یم تاله چې ته مې خلاص کې د دې تبې د جنجاله او د ډولکې به یې و ډب به یې د ډب د غاړې لاله زه راغلی یم تاله او چې ته مې خلاص کې د دې تبې د جنجاله نو خدای ته وګوره تبې جنجال نه به د خدای خلاص دی که زیارت به دې خلاص دی ناپوهه خلک بیماری راوستونکې الله دی او بیماری لرې کوونکې الله دی اسباب شته بلکل شته جسمانی اسباب مادي شته روحاني شته هغه دي چې کم د پیغمبر مبارک او صحابو نه ثابت دي جسمانی او مادي اسباب دارو درمن بلکل خدا به نه وي چې دارو جوړ کړم په دارو کې شفا به رب العالمین اچوي بلکل جسمانی مادي اسباب شته پیغمبر مبارک د کلونجي صفت کړی دی کلونجي ورته وایي کالا دانم ورته وایي توره دانم ورته وایي کلونجي بلکیمانو سره خرڅېږي رسول الله مبارک فرمایي که د مرګ نه یا د بوډاپې نه په یو شي کې شفا وه په کلونجۍ کې به وه ما سوا د مرګ او د بوډاتوب نه د هر څیز دپاره شفا ده
د حجامې صفت یې کړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم، د سنا صفت رسول الله مبارک کړی دی. نو دا دارو پیغمبر مبارک او صحابه استعمال کړي دي، ظاهري اسباب دي، خو عقیده به دا وي چې په دې کې شفا به څوک اچي؟ الله مچ. روحاني اسباب دمونه هم ثابت دي. دا هم څه شی دی؟ د قرآن د الفاظ، د حدیثو الفاظ، د الله نومونه داسې خشته چې معنی درست وي، بلکل ته استعمالولی شي. دمونو کې دا هم نشته چې کم صحیح معنا لري، خیر دی که په حدیثو کې نیم استعمالولی شي. دا دارو او علاج دی باندې د بدعاتو اطلاق هم نه کېږي، خو چې یاره دارو خطرناکي، زهریلی ابه نه استعمالی، حرامي ابه نه استعمالی. دغه هم چې کم حرام دی او معنی غلطه ده او الفاظ غلط دي، مفهوم غلط دی، زهریله دی ابه نه استعمالی. سم دم استعمال کا، پیغمبر مبارک په ځان هم دم اچولی دی او په صحابو یې مچولی دی، او دغه رنګې په خپل نوساو حضرت حسن او په حضرت حسین یې مچولی دی. ابراهیم علیه السلام هم په خپلو بچو اسماعیل علیه السلام او په اسحاق علیه السلام هم مچولی دی. جبریل علیه السلام په رسول الله مبارک اچولی دی، خو هغې کې دا لفظ دی چې باذن ربنا تربت ارضنا بریقة بعضنا لیشفی سقیمنا باذن ربنا. خوره مبارکه به د مدینې راواغشته او جبه مبارکه باندې به یې لاړې راخ کې د مریض په تندي به یې راخ کو. څه به وي؟ خوره د مدینې. خوره کې عاجزي ده یوه. خوره د مدینې په مدینه فرشتې ګرځېدلي دي، قرآن پې د پاسه نازل دی، رسول الله مبارک پې ګرځېدلی دی. مبارکه خوره ده د مدینې منورې او لاړه د رسول الله مبارک د مریض په تندي به راخ کا چې لیشفي سقیمنا، بیمار به مو جوړ شي، خو باذن ربنا د چا په حکم به جوړېږي. دا نه چې ته مې خلاص کړی ته به د جنجاله، چې به جنجال نه به زیارت نه. زیارت بابا نیکان اولیاء د هغې قبرونو ته تلل بلکل ثابت دي. ښه خبره ده چې ځای څه لپاره لاړ شئ؟ د هغې علیقي ځان ته رامخکې کړئ چې دا ډېر لوی بزرګ انسان و، دا ډېر لوی نیک سړی و. دا دې ګوره خلک راځي د ده زیارت له، یاره که داسې نیکي ما وکړه او اخرت به ځان ته رامخکې کړي چې دی خو د خدای نه یېرېده، اخرت نه یېرېده، د ټول نیکي کړې ده. دا دی څومره لوی نیک سړی و او بیا هم د مرګ نه بچته شو، دی مرګ له لاړ. دا څومره لوی عاشق و، څومره لوی نیک سړی و، بزرګ سړی و، عالم سړی و، قرآن خوان سړی و، روجهدار سړی و. مرګ نه دیم پاتې نه شو، زه به هم د مرګ نه پاتې نه شم. نو اخرت به ځان ته رایاد کې، نو په صحیح طریقه. خو که ته دا کې چې د هغې نه خاورې رالی او په ځان باندې مږې او کاڼې رالی او په ژبه یې مږې او د هغې له د مالګې رالی او هغه څټې، نو دا په شریعت کې د مارونو بلکل نشته. دې نه به ځان ساتې. او که دا وی چې دا به رانه تبه، نو دا غریب چې وفات شوی دا نیک انسان، نو د ځان د تبې نه بچ کړی دی په خپله. په ده خو په ژوند کې به خامخا د کونډو بیماري راغلي، په ده به خامخا د سترګو راغلي، په ده به خامخا د خولې راغلي، په ده به خامخا د سترګو راغلي، په ده به خامخا د پښو دردونه، په ده به خامخا تبه راغلي. نو چې ځان نشي بچ کولی تا به څه بچ کړو؟ او جمدې خو دعا به درته وکړي که نه، چې نمدي انسان له لاړ شي، یو نیک سړي له لاړ شي، یو عالم له لاړ شي، دعا به درله وکړي. نو روحاني اسباب هم شته، خو دا چې دې زیارت دا تبې والا دی تبه جوړی، او دا بچو والا دی بچي ورکوي، او دا چې له چا ښه دني ده له لاړ شي که نه، بس چې راځي جینۍ به در پسې لیونی را روانوي. دا ټولې غلطې خبرې دي، دا د شریعت خلاف دی. رزق د چا لاس کې دی؟ د الله. ټیک شو خبره؟ ژوند د چا لاس کې دی؟ بچی د چا لاس کې دی؟ روغ صحت د چا لاس کې دی؟ بیماری د چا لاس کې ده؟ ژوند او مرګ د چا لاس کې دی؟ دا به زمونږ عقیده. اسباب به استعمالو، ډاکټر لا دم درود وغیره، خو دا به نه وی چې دی جوړ کړم، وی به چا جوړ کړم؟ رب العالمین جوړ کړم. خلک چې ځي زیارت ته په دې نیز دی چې دغه زیارت به دا به چې ورلم بس زه دې زیارت مې جوړی او زیارت خوره مې جوړی. نه نه نه، خورې تا نشي جوړول. د مدینې خورې سره زیارت خوره مې حسابوم. هم د رسول الله مبارک لاړې مبارکې ورسره یو ځای شوي بهر کې زمارونو. نو هغه چې دا ټولې چې دوی رالل، اوهو دا څه شوي دي؟ نمرود ته لو رسېدل هغه راغی، دا چا کړي دي؟ دا زموږ خدایان. دا چا خدای ته به څوک کنځل وکړي خفه کېږي که نه خفه کېږي؟ دا چا کړي؟ یاره سمعنا فتى یذکرهم یقال له ابراهیم. یو هلک دی زموږ دا خدای ډېر په بدو یادې ابراهیم یې نوم، دا هم هغه کړی. ویری ولې؟ دا خو ماشوموالي کې م راغلی و، خو دته ما صبر کړی و، اوس راولې ټول خلک راغونډ کړی چې زه سزا ورکړم دته پته وسولېږي. دنیا د بادشاه ډر را محل کې راغونډه کړل او ابراهیم علیه السلام یې م راوستو، او دا شاهي ګرجه وه د دوی، دا ګرجه نه دا څه وته مندر،
دا غټ مندر چې بوټ بوټ چې پکې و چې څنګه راوسته نو ورته سوی ابراهیم علیه السلام ته وایي زموږ خدایانو سره دا لوبه تا کړې انت فعلت هذا دا زموږ خدایانو تا کړې ابراهیم علیه السلام ورته وایي وسله ټوپک چې چا سره خو مړی هغه کوي تماچه چې چا سره برآمد شوه خو مړی هغه کوي نو تبرګي دا غلوی بابا په غاړه کې پروت دی او ما والی دی بل فعله کبیرهم هذا فاسألوهم ان كانوا ينطقون بابا جی ته تبرګي وکړه کې معلومیږي دا چې دا ښکار هم ده کړی او تپوس دې وکړه که نه چې چا وهلی یې تپوس دې وکړې دي ورته په خپل حال وایي که زه یاد کړم ما به کړي که هغه یاد اوس هغې یو بل ته وکتل چې دا اوس د په کوم ځای راګیر کړو تبرګي خو د هغه پلار په اوږه کې خو پروت دی خو هغه لاس خوځولی شي او د نورو نه موږ څنګه خبرې وکړو هغوی ژبه لقولی شي یو بل ته یې وکتل چې داسې راګیر کړو داسې پښتانه وایي هلکه وایي د ګسې خپې نه ونیوه د دواړو خپو نه د خپو غوټه چې ورته وایي اوس به دوی خامخا و چې دوی خبرې نشي کول نشي کول خبرې نشي کولی تاله به زوی څه درکړي خبرې نشي کولی تاله به روزي څه درکړي ته و طرف څنګه وی اوس به دوی خامخا و چې تبرګي خو د هغه په اوږه کې دی خو دا بل چا ویدان کړی دی او په خپل وال نشي کولی نو خدای مو تباه و برباد کا بیجګر مو جعفر په تڼاکه سې اټکوري شي چې وال نشي کولی نو دته خدای څنګه وایي دا د کوم ځای نه خدای شو پیشو چې دا خو افل لکم ولما تعبدون تاسو دې خدای تباه و برباد کی چې دا کوم عبادت کوي دا دې خدای تباه و برباد کی ما چې وهل نو ما نه بیدان خلاص کړی که نو ما کړي ځه بابا وال نشي کولی پلار ورته وایي لاس مې نشي کولی خبرې نشي کولی عبادت یې کوی رب ورته وایي په خپلو لاسو ولا پوزه جوړه کړې په خپلو لاسو سترګې جوړه کړې په خپلو لاسو خپې جوړه کړې په خپلو لاسونه یې تراشي او بیا یې زوی به راکوي بیا وایي دا به رزق راکوي دا به ډوډۍ راکوي افسوس روزي ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين ظاهري اسباب به موږ لټو ځمکه به هم کرو تجارت به هم کوو نوکري به هم کوو خو ایمان به نو دی چې دې کې دا رزق نه دی دا نوکری کې او په دې ځمکه کې او په تجارت کې روزي چا بندوبست کړی دی رب العالمین بندوبست کړی او بیا هغه اسباب به استعمالو چې کوم اسباب خود پیغمبر او د هغه صحابو استعمال کړي تجارتونه هغوی کړي ځمکې هغوی کرلي نوکری په هغه زمانه کې هغوی کړي دي پې ګټلي دي او هغه اسباب لکه دم شو وغیره هغوی استعمال کړي دي نو موږ به هغه شی استعمالو بهر کې زمارونو بس نمرود راوغوښته وی دلته کښېنه نو زه رب نه یم وینا وی ستا رب څوک دی وی زما رب هغه ذات یحیی و یمیت ژوند هم ورکوي او مرګ هم ورکوي وی دا خو زه هم کولی شم وی ته څنګه کولی شي یو سړی د پانسۍ قید و څو ورځې پسې پانسي وه اډر یې کوی دا خوشې کوي پوره کنه دا مړو که نو بله اوس مړ کېده که نه دا به خوشې که ژوند مې وله ورکه او یو عام سړی په لاره روانو هغه یې رونیو مرۍ ته یې وله پندوه جوړه مفتو کې یې مړ که وی دا ګوره جم دی او مړ مې که ته خو الله جم زما رب جم ژوند او جم دی کول او مړ کول کولی شي دا خو زه کولی شم دا دې ما وکړل اوس بېوقوف دی که نه ابراهیم علیه السلام ته پته ولګي چې سړی ښه پوره بېوقوف دی او سر کې د مازغو په ځای د خره خاښړم پراته دي د کې عقل نشته دا ژوند ورکول دی ته وایي چې دا د کم مړ که دا راجم دی که خو ابراهیم علیه السلام ورته یو ناشنا خبر وکړه دا بېوقوف سړي ته دا نه ویمه وایي ښه وایي زما رب از نور راخیږي د دې مشرق د طرف نه او په دې مغرب یې غورځوي فأت بها من المغرب زه تېرې بل طرف نه راته وکړه داسې تپوس او دنیا په خپله راغونډه کړې خلکو ته خپله ځان په خپله قمقل بچي وخوا فبهت الذي کفر والله لا يضر بس فورا پوه شو یاره وایي داسې کار دی د سره باس کول نه دی پکاره بس داسې کار کوو چې دې سوځو حرقوه وانصروا آلهتکم دا ټول دې سوځو خو داسې نه سوځه یو اور ولا بلو او د تاسو د خدایانو بېعزتي کړې ده زه به سرکاري ته ورم کوشش کوم او تاسو هم کوشش وکړئ او زه خشاک راوړی اور بلکې چې دې پکې ور وغورځو جیل کې واچو یو میاشت کې خشاکونه را جمع کړل اور یې بلکې یو میاشت پې ولګېده یو میاشت که چا به زوی ناجوړ منښته به یې وکړه که جوړ شي زه به خشاک وړم هغه اور کې به غورځوم چې ابراهیم پکې وسوځو علیه السلام بادشاه نوکران لوی میدان یې ډک که د خشاک نه اور یې ورته که ابراهیم علیه السلام یې راوست
دې کې دې غورځه اوس ما رب منې که نه لاړې شه د غولو ټټو بوتله تره مې رب زما غري چې دې طرف نه نور راخجي په دې طرف غورځئ ژوند او مرګ د چا په لاس کې دی دا د توحید عقیده دی الله موږ سره قبر تر بو رسولی کې کړي دا رب وی بس غورځو دی اور کې څه غورځی خو غورځی به څوک اور ته خو نږدې چې غورځی خو د سره به څوک ځي غورځی خو دونه تاو دی یو میاشت چې اور بلیږي دومره تاو دی چې مرغۍ پې بره پر نشي وال څوک وایي شیطان د انسان په شکل کې راغی شیطان د انسان په شکل کې او څوک وایي نه یو سړی خزن یې نه و خزن یا حزن دا یو سړی و د دوی په قوم کې حزن هیڅ کار هغه وی چې ماله چل راځي نو هغه ولې یو باڼچه غوندې شی جوړ کړ یو ټال چې دوی به په هغې باندې کېنو هغې له به جوټه ورکړو نو چې هغه داسې ټالی ووی او دې منځ ته شي نو دلته نه به پړې پرېږدو نو دی به ورته وغورځېږي پخوا به دا توپې وې په دې به د دشمنانو باندې چې کله بمباري کوله په دې به یې کوله یو به پخوا دا باڼچغ باندې را ماشومانو به ځنګل تاسو ته به یاد څلور ټالونه به پکې نو هغې کې به یې دا چل کوم دغه باڼچغ به چې د انسان کم ځای کښېني دغه ځای کې به یې کاڼي کېښودې یو سړی به ورته بره ناست و هغه له به یې ځای بره باقاعده جوړ کړی و د دې د پاسه باڼچغ به یې تاوو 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 چې ښه به تیز شو چت به شو یو پڼې به یې سس کو نو چې سس به یې که دا کاڼې به یې غلطه پرېوت دا د هغوی توپې وي حجاج ابن یوسف چې په عبدالله ابن زبیر باندې کله حمله کوله او بیت الله ټوټې ټوټې کړی دغه منجنیق استعمال کړی او رسول الله مبارک طائف باندې حمله کوله د دې په ذریعه کړی دغه حزن راغی هغه ورته دا چلو شی جوړ چې جوړ که جبریل علیه السلام الله ته وی فرشتې هلته الله ته په ژړل ای الله دا ابراهیم دی خو د ماشوموالي نه ستا د دین دپاره لګیا دی الله دا ابراهیم دی خو ماشوم مور پلار چللی دی ستا د دین دپاره دا ابراهیم ټول ورځ کوڅو کې ګرځي خلکو ته ستا دین ښیي ستا وحدت یا وحدانیت په خلکو ته بیانوي یا الله دې دونه اور ته پرېوتل نه چې رسېدلې به نیلو خړوئ یا الله څوک معاف یې که غلطي شوي نه غلطي خو نه ده شوې د ما دین له لګیا دی الله بچې که تاسو څه خیال دی جبریل علیه السلام ما ته حکم وکړه زه به ورشم ورې دا هم یاد وساتئ فرشتې بغیر د خدای د حکم نه اسم نشي کولی وما نتنزل الا بامر ربک موږ بغیر د خپل رب د حکم نه کوزېدی نه شو اسمان نه لاندې جبریل علیه السلام زه څوک یم وی ورشه که مدد دنه غواړې وکړه وسل ورته کېناسته هلکه لي حاجت ما ته دې څه حاجت شته زه دې مدد وکړم جبریلې څه قسمه مدد وی زه کولی شم داسې م کولی شم داسې چې اوس دا اور په دې په کورونو وربرولی شم اما الیک فلا تا ته مې حاجت نشته حاجت مې چا ته دی الله ایمان خو دې ته بله فرشته الله ته جاړي میکایل علیه السلام الله ما ته حکم وکړه زه خو ورشه که دنه مدد غواړي وکړه ورسره راغې زه د هوا فرشته یم هوا زوی طوفان زما په اختیار کې دی ما ته حکم وکړه دا اور به وسوالم او د نمرودیانو په دا کوڅو کورونو کې به یې ورواچوم ټول به دله اوس وسوځوم خو الله ته مې ووي هغه نه تپوس وکړه څه دی خیال دی ما ته دی حجت شته وی اما الیک فلا تا ته مې حجت نشته دی الله ته مې حجت دی علمه بحالي زما د الله علم زما په حال شته حسبه عن سؤالي زما د سوال ته غاړو ضرورت نشته زما سوال ته څه ضرورت دی چې سوال کومه زما د حال نه زما رب العالمین خبردار دی یو شاعر وی لسان الحال افصح من لساني لسان الحال افصح من لساني په ژبه چې زه چانه سوال کومه نو کېدای شي تیر به وځم صفا به ونه ویلی شم لیکن زما حال الله ته معلوم دی هغې نه ښه خبر دی که زه په ژبه لګیا یم نو څه به وویمه څه به ونه ویمه ستړی به شم ژبه به مې ونښلي یا بعضې څیزونه به مې هیر شي خو زما د حال نه زما الله ښه خبردار دی لسان الحال افصح من لساني د ژبې حال زما د خولې نه ډېر فصیح دی الله ته ډېر زیات خبردار دی
او بیا وی چې وسمتی عن سؤالی ترجمانی، وسمتی عن سؤالی ترجمانی، زما چپ واله چې دی کنه دا زما ترجمات دی که بس الله ته پته ده کنه چې ما کې څه دي. نو الله زما په حال خبردار دی، زه بل چا نه مدد نه غواړم چې ټالۍ اوچته وغه نو اوچتې ده فرشتو بیا نیولې نو موږ چېرته پرېږدو، موږ دا خو کولی شو که نور هم نه پرېږدي، دا خو کولی شو که نه. شیطان د انسان په شکل لا دی انشاء وی داسې وکړې دا نو اوچتېږي څوک وی جنکۍ راولې سرونه سرتور کړې، جنکۍ راوستې سرونه یې سرتور کړل، چې راوستې پېغلې جنکۍ سرونه سرتور کړل بس ټال اوچت شو چې دیکه یې ورکړه ابراهیم علیه السلام یې د غول منځ ته ور شغال کوي ورته. دا ولې زما وروڼو د رحمت فرشتې لاړې کیوں دے کم چې جینکو سر ښکاره کړی دی د رحمت فرشتې به نه زه مسلمانانو لوڼو ته ویم، مسلمانانو خویندو ته ویم، مسلمانانو لوڼو ته ویم زما د قسم د خدای په ذات رحم مې پرې راځي چې مهرباني وکړئ مایان چې څوک هم اوري سرونه پټ ساتئ، سر مه کولاوهئ چې د رحم فرشتې دي د غضب فرشتې به راځي. فرشتو نه ځمکه نه خالی کېږي، د خدای قهر به راځي. نن سبا په دې سوشل میډیا کې او په دې ټي ویګانو کې چې څومره جنکۍ لګیا دي او خبرونه کوي او ټولو لوپټې غورځولې سرونه سرتور سټ ښکاري ماری ښکاري لیچې ښکاري. زما په رب قسم د خدای قهر له دعوت دی، الله په دې ډېر خفه کوي. اس الله نه ډېره غصه ورځي په دې باندې. موږ د چغې وایو د کراچۍ باندې سیلاب راغی، الله دې ختم کړي. زموږ مسلمانان وروڼه موږ پرې خفه یو، کراچۍ باندې سیلاب راغی او کراچۍ سیلاب غرقه کړه، غرقېږي به نه جنکۍ ټولې بربنډې کړې پلانکي ځای کې سیلاب راغی او دنیا غرقه کړه، غرقېږي زلزله راغله زلزلې ټول خدای دې نور پکې خیر واچي. فحاشۍ سره هېڅ ګزاره الله نه کوي، نورو څیزونو سره به درله ګزاره وکړي او فحاشۍ سره ګزاره نه کوي. لور خو زما په وس کې ده که نه، ښځه زما په وس کې ده، مور زما په وس کې ده، خور زما په وس کې ده. ځان ته مسلمان ویم ولې د الله د حکم نه بغاوت کوم؟ دا غټ کبر دی، غرور دی، تکبر دی. بیوټي پارلر سر ځه او ځان باندې نخرې وکړه او په ځان باندې رنګونه پورې کړه او بیا ټي وي ته کښېنه او یا سوشل میډیا باندې کښېنه او سر سرتور او ویښته او بل بل شان آها خدای ته وګوره، اخبار کې فوټوانه وګوره، مهرباني وکړه د خدای قهر نه دعوت مه ورکوه، د خدای غضب نه دعوت مه ورکوه. په داسې بیمارۍ به دې راونیسي قسم په خدای کړی دې بیا څوک خلاص کړي. مه کوه دا څه کوئ؟ موږ یو او دغه خلک بیا مولیانو پورې خاندي، مولوي لوگ مدرسوں پورے خاندی، یہ مدرسوں والے، یہ داڑیوں والے، یہ پگڑیوں والے، تو ما پورے خاندی فرشتے تا پورے خاندی. ځان له دې اور ځای کړی، ځان له د خدای قهر باندې ځان اخته کړی دی، خو ګناه ده، جرم دی، سرتور سر. هغه حیا لاړه زما وروڼو چې ښځه به په ډولۍ کې تله، ښځه په ډولۍ کې او ډولۍ کې به څونه څادرونه به یې ګیر چاپېره ته کړي. هغه حیا لاړه چې ښځه به ټانګه کې ناسته وه او د ټانګې نه شاته به هم څادر تاو کړی و او د کوچوان په منځ کې او د ښځې په منځ کې به هم څادر و چې د دې څوک جامه مو نه ویني. ماشومانې جینکۍ به وي، پوټینۍ جینکۍ، وړی وړی چې پیس به نه وي خبر، او چې بانګ به ووي نو په سر به یې لاس کېښود. پیسه نه وه، دولت نو، سکون و، مسلماني وه، دین و، شریعت و، الله خوشحاله و، د خدای غضبونه او د خدای قهرونه نو. نن کله کورونا دی، کله کینسر دی، کله زیړې دی، کله بل د خدای قهر دی، کله زلزله ده، کله سیلاب دی، کله بل آفت، کله بل آفت، کله بل آفت. سکون نشته، اطمینان نشته. په کور کې دننه ښځه خاوند روان، پلار او زوی روان، وروڼه په خپلو کې سره هغه څه شو، هغه مینې محبت د ترور او د ماما کره به خلکو یو میاشت تېروله. قسم په خدای که د چا په سترګو کې به غلط سوچ د چا متعلق راته، دا 2 کالو د 9 کالو واړه به بې پرتو ګرځېدل، په کمیسونو کې به ګرځېدل، د چاڼه کې به غلط سوچ نه راته. دا مخامخ کنده ده چې کومه زموږ دا کنده بیږي، قسم په خدای پیغلې جنبو به همدغه کې جامې به وینځلې، صوباړې تخته به ورسره وه او جامې به یې وینځلې او د کندې په غاړه به ټیمانې ښودې او پوټکوانې به یې لګولې او پکې به صابون پوټکو. په خدای مې د قسم که د چا په ذهن کې به غلط سوچ راته. پاکه پاکي وه،
یو کور کې به تنور او د ټولې محلې ښځې به راتلی هغه تنور له که د چا په ذهن کې به غلط سوچ راته قسم په خدای دې مشرانو ته پته را په یو باندې چغ بالک هم جنګل او جینۍ به هم ځنګل که د چا ذهن کې به غلط سوچ راتله الله ټیک هم که غلطه وي دا څه دنیا شو کم حال ته خلک لاړل بربنډتوب جینکۍ هلکان ګڼ یو بل سره تاسو لاړ چې وګورئ چې کوم وطن کې بربنډتوب دې توبې وباسئ دا خو زموږ دا خور خویندې لوڼه په غم اخته کوي قسم په خدای په غم اخته کوي خدای داسې غم نه مونږ وساتي ما په دې خپلو سترګو لیدلي دي په ازبکستان کې او په ما په دې خپلو سترګو لیدلي دي یو د وینا خبرې یو د خپلو سترګو خبرې دي چې جینکۍ او ښځې په لارو کې لګیا دي جارو وی او پاڼې راغونډوي او غټ غټ پنډونه د پاڼو ګاډو ته خیجي ما په دې خپلو سترګو لیدلي چې په دوکانونو کې جینکۍ لګیا دي خلکو له اجابتونه کوي سرونه ولا خرئ نوکرانو غوندې بوډایګانې ښځې مې قسم په خدای په دې خپلو سترګو لیدلي دي چې سهار نه مازدیګره پورې په هوټل کې هم خدمت کوي او بیا جارو مو یو لارې صفا کوي قسم د خدای په ذات ته خو ما په دې خپلو سترګو لیدلي دي چې په دیاړۍ کړې دیاړۍ مې لیدلي دي چې د خښتو 10 سختې او 12 سختې په دې شا باندې اوچتې کړي دي په منډه یې ځغلی زما د قسم د خدای په ذات یې جومات کې راته قسم خورم په دې خپلو سترګو لیدلي دي چې د سیمټو یو نه 2 بورې په دې شا باندې وړي په منډه وړي او کار کوي ګلکارۍ ښځې کوي استدعام خو کور کې ښځې کینولي دي الحمدلله خاوند یې وله راوړي ښځه پلار یې وله راوړي رونه یې وله راوړي او لکه د عزت په شان په کور کې دن ناست او خپل پخلی کوي دا ښځ بربنډتوب کوي چې دا بربنډ دي کو او دا بار وځي څه بیا سنبالۍ بیا څه وکړو هلته ما تپوس وکړو بیا دا څه کوي وخوري څه چې دا ډیوټي نه کوي څه به خوري ولې د خاوند په هغې خپله ګزاره نه کوي د پلار په هغې خپله ګزاره نه کېږي شرابونه دي دی ورته عام کړي دي او ښه ګران دي او ښه زبردست څښي دا بربند نن سبا چې څومره بربندتوب لیبرل جینکۍ دي دا ټولې بربندې د خدای قهر نه دعوت ورکوي د خدای غضب نه دعوت ورکوي خدای پاک چې زموږ لوڼه خویندې مسلمانان قسم په خدای په هغې م خفه کېږم الله یې د عریانیت او بربندوم د پام نه امان کړي جینکۍ راوستې ټال اوچت شو ابراهیم علیه السلام یې وروغورځاو مارغانو به مخوکه کې اوبه راغېښتې باره به وختې بلاندې پر نه شو والې پکې باچولې چې مړ شي خپل وس یې کړی دی او یو کربوړی دی کربوړی په دې زنګ په دې جاڼو کې وي سور سرې وي هغه به خوله کې هغه به پوکي ورکول اور له لرې به نږدې کېدی نه شو ټیزن پوکي به ورکو رسول الله مبارک فرمایي چې که په یو غزار دې مړ که 10 نیکۍ دې وشوې که په 2 دې مړ که 20 نیکۍ دې وشوې او په 3 دې مړ که 10 نیکۍ دا به وجنې خپل وس یې کړی ته یې کولی نه شي چې ورته یې څنګه وغورځاو جبریل علیه السلام راورسېد کلک یې ونیو الله سوی یا نارو کونی بردن و سلاما علی ابراهیم اورک وره ابراهیم دی زما بنده دی زما خلیل دی الله اکبر زما دوست دی زما خلیل دی اورک وره معتدل بردن و سلاما سلام معتدل دومره یخوالم پیدا نه کړي چې یخنۍ نه نقصان ورسوي معتدل ورته مو ووایو زموږ د علما وایي چې دا څیزونه الله پیدا کړي دي او دا خاصیتونه هم الله ورسره پیدا کړي دي او کله چې خدای وغواړي دا خاصیت به ورسره یي که ونه غواړي نه به یي اشاعرو د ماتوریدیو لږ فرق پکې شته خو هغه اوس دا وخت نه دی الله چې وایي اور به نه سوځول به نه کوي الله چې وغواړي چې هغه به ابراهیم علیه السلام په اسماعیل علیه السلام راکاږي خو پرېکول به نه کوي دا خو د الله کار او ډېرو لیدل 20 ډزه لګېدلې دی او خدای جوړ کړی دی او یو ډز لګېدلی دی او مړ دی بهر کیف جبریل علیه السلام راغی کلک یې ونیو او چې د غورځو جامې یې ایستې وې جنت ته یې ورته د ریښمو جامې راوړې ور واچولې ورته او په دغه اور کې دننه یې څه چل ورسره وکړه په هغه اور کې دننه یې ورته ښه مزېداره باغچه جوړه کړه فټافټ هر څه خو د الله په لاس کې دي او د اوبو چینې ورته پکې را پیدا کړله هغې نه لګیا دی میوې هم خوري هغه اوبه هم څکي یخ معتدل یو روایت کې شته یو روایت کې داسې هم شته چې مورې خو بیا مور خو موري که نه لرې ځای نه الله ته چغې وی چغې وی یو روایت کې دي خیر زه به یې راته ویم بعضې مورخینو لیکلي دي نو چې مخامخه ای بچې څه څنګه مورې ښه خوشحاله یم ما الله نه لږ سوال وکړه خپل رب نه دی چې زه در سره لږ بیلو شم راځه مورې وایي مورې ورغلې ده ابراهیم علیه السلام له ځان ته یې راته رغاړسلی دی او په تندي ښکل کړی دی بیا ترې راغلی ده
ابراهیم علیہ السلام نه چاته پوسو کو ماشاءالله وی هغه چې اور کې پریوته وي وی څه حال دی وی قسم په خدای زه په دې خوشاله وم چې دا نور موږد شي هغه چې کوم خوند دا خوند اور نه بار نو دا نورم خوند یې کړه چې دا نور موږد شي او الله تعالی لګیا دی د رب العالمین هغه تکیم لګیا دی د الله پاک صفاتونه کوي او رب العالمین ته لګیا دی لا اله الا انت سبحانك لا اله الا انت سبحانك لك الحمد ولك الملك لا شريك لك حسبنا الله ونعم الوكيل دا حسبنا الله ونعم الوكيل وایي دا رسول الله مبارک خودل یو صحابي وی ک دجال راغی دا غره فتنې نه بس خلاصېږم وی حسبنا الله ونعم الوكيل وایي حسبنا الله الله مونږ له کافی دی نعم الوكيل زما بهتر ټول کارونه به یو الله سمایي او ابراهیم علیہ السلام به نعم الرب انت اے رب تر خراب نعم الرب انت الله دا ورنه روست بس نمرود خو پیږي چې بل څه نشم کولی زه جلاوطن یې که هغه دی نه روت نمرود سره الله څه وکړل متکبر سره مغرور سره الله څه وکړل نمرود سره ماشي ولا خدای پودې ته وردن کړ اماشي بره ته د تندي کې یا د ارده کې چې وي دا دی کې د رګونه د مخ د حولیا یو ځای کې ونښتې اوس ګوره دغه دی اماشي جمدی نشي پاتې کېدی بره رطوبات دی هغه پرې راځي د دماغونه هم دا رطوبات را روان دي جمدی لیکن چې الله غواړي کولی شي ابراهیم علیه السلام اور کې هلته ماشي نو ای سزا ولا خدای څه ورکړه داسې سزا خدای ورکړه چې کبر غرور ولا وباسي اوس یو کس به ځان ته کېنولی نو هغه به وله سپلی یا څه شی راغېستی او دا تندې به یې وله ټساو چې دا ټس ټس به نو اماشي به پر کول تکلیف به وته او چې دا ټس ټس به یې ورکولو نو ماشي به پر نه کولو تکلیف به خو تر مرګه پورې به تندې او سر یې وله ټساو په چپړو به ټساو چې هغه به ټس ټس ختم که پر به شروع شو هله چا به که نه مازغه مې بیا ټساوه خدای ورته وخل ظالم بچیا ته د خدای دعوه کې یو ماشي مقابله نشي کړ دا یو تفسیر کې مې لیدلی وي ګوډ ماشي و ما وی سری به وله ده چاته ایستی وه موږ ته خو یې د ګوډو دغه پته نه لګي دا کیدی شي خدای پاک دا یو د خدای طاقت دی چې د ګوډ ماشي نه هم دا پیدا اخیستی شي نو الله پاک څه چلو په یو ماشي باندې کبر غرور یې ورته ختم کړ او په چپړو به والې کېده چې ډبه په چپړو ډبه وه نو غرور ښه شی نه دی خطرناک شی الله دې موږ د کبر نه او د غرور نه په امن کې وساتي نو غرور به نه کوو کبر به نه کوو ځان ته لوی بل ته کمزوري غټې خبرې کول ځان لوی ګڼل مټې واد دا به نه کوو ملا به هم نه کوي ملا به هم کبر او غرور نه کوي چې زه خو لوی ملا یم دا بل پسه پوهېږي دا هم ډېر خطرناک جرم دی نن سبا زموږ په دې فیسبوکونو کې دا شی ډېر چلېږي یو سړی د مسلو کې بل ولا په مخ چرخې راکاږي اول ته ورپسې لګي دا هم کبر دی کبر به نه کوو غرور به نه کوو غرور او کبر دا خطرناک شی دی نه به ملا کوي نه به پیر صاحب کوي نه به خان کوي نه ملک صاحب کوي نه به زمیندار کوي نه به تاجر صاحب کوي نه به مالدار او نه موټر والا دا به نه کوي دا به مو یقیني چې زموږ دا هر څه دا د الله په اختیار کې دي چې کله وغواړي نه به مالداري وي نه به موټر وي نه به خاني وي نه به نوابي وي نه به ملی وي نه به دما دولتي نه به بل شي نه به بل شي هر څه د الله په لاس کې دي دې کې انشاءالله څه خبرې پاتې دي که موقع وه نو آینده جمعه کې به درته بیان کړم الله دې موږ د کبر نه وساتي خدای دې موږ د غرور نه وساتي الله دې موږ کې عجزي پیدا کړي خدای موږ کې عجزي پیدا کړي خدای موږ کې عجزي پیدا کړي الله موږ کې که زموږ نه څه د کبر خبرې شوي د کبر کارونه شوي تی راته معاف کړي الله خدای لویي تا سره ښایېږي خدای لویي ستا جامه ده ستا ذات ستا صفات د هغې نه لوی بل نشته دا ذات په لحاظ هم لوی د صفاتو په اعتبار هم عظیم الشان رب العالمین خدای موږ د هر قسمه لویۍ نه کبر نه په امن کې وساتې